إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، زمادير محترمين ومعزز حاضرين وأوريدنكو مشران وكشران وخويندو ميندو دمنار إسلامي راديو دلاري أوريدنكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوزل بيا دير زياد خوشالهم جستاف سرا درين بيا شاريا دمنار لانگو پروگرام كي حاضرم چپتيرو درسنو كي منغو تاسو دلتلا د توحيد و دي يوالي أقسام و قسمنا و بجندل دلتلات إفراد و دلتلات توحيد و يوالي أغب دري قسم و توحيد الربوبية توحيد الألوهية و توحيد الأسماء والصفات ده هر يو أهميته و فزائله و دغشان تياغا دلائل أدلة أو ده هر يو سر مناسب قواعد مؤمنان و مسلمانان و ننادي درس كي يو بلا مهم موضوع أغب بجنو تياغا جبريل عليه الصلاة والسلام د دې موضوع لپاره خاص راغلی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناسته کړې وه او په طریقه د سوال او جواب باندې موږ او تاسو پوی کړی چې عمر رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا چې راغلی و زمانه پوښتنې وکړې او ما ورته جوابونه ورکړل تاسو وپیژندئ چې دا څوک و. عمر رضی الله عنه ته وفرمایل د الله رسول موږ ونه پیژنده، الله خو پوهېږي، د الله رسول خو پوهېږي، دا به څوک و؟ نبي كريم صلى الله عليه وسلم توفر مايل هذا جبريل أتاكم ليعلمكم دينكم، دا چه منغ سره ناس توقرا و دا زمنغ سره چه بحث مباحثه وقرا و سوال و جواب زما و دا غطر منز واقع شو چه اغا سوالو نکول و ما دا غا جوابو نکول، دا جبريلو جبريل عليه الصلاة والسلام تاسو تراغلي و چه تاسو تخبل دين اغا وخاي تاسو تا دين زدكي چه دين دا چشن عبارت ده المؤمنان والمسلمانان وغوغد حديث ده حديث ده جبريل چاغي كي مراتب ده اسلام مراتب ده دين منغا تاسو خود لدي من رازو زمنغا استاسو دين اسلام اغا مرتبه لري چاولاني مرتبه مرتبه ده اسلام ده اسلام پو لغت كي انقياد توي خضوع و عجزي توي الله تزان زلي لكولو توي او پو استلاح ده شرع كي ده دي ده پار دو معناگاني دي اول معنى دا چې اسلام او انقياد او عجزي د الله حکم هغه کوني او قدري حکم ته طوعا یا کرهن، که د انسان خوښی که ناخوښی د الله هغه حکم ته به دا منقادي. انسان باندې بیماری راځي، که د ده خوښی که ناخوښی ده ته الله تقدیر کې دغه بیماری لیکلي، ټکر ورته رسیږي، تاوان ورته رسیږي، غم ورته راځي، خادي ورته راځي، هر نوعه هغه کوني قدري کارونه چې الله تعالی په تقدیر کې موږ تاسو باندې لیکلي دي هغه که زموږ خوښی که ناخوښی هغه به خامخا هغې ته زموږ منقادي. او دا قسم انقیاد هغه کوني او قدري کارونو ته علما وایي په دې کې ثواب نه وي. الله تعالی فرمایي افغیر دین الله یبغون وله اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرها والیه یرجعون، د الله د دین نه ما سوا نور ادیان دی طلبوي او لټوي، دا مشرکان کافران علمانیان او دهریان او کمونستان، او حال دا دی چې خاص د الله دپاره منقاد دي، تابعدار دي، عاجز دي، هغه څوک چې په اسمانونو کې دی او که په ځمکه کې دي، که په خوشحالۍ سره او که په زور سره، او خاص دی الله تعالی ته ورګرځېدل د ټولو مخلوقاتو دي. دا یو معنا د اسلام ده چې هغه کوني قدري کارونو ته د تقدیر کې الله تعالی موږ او تاسو ته کوم تکلیف او مصیبت لیکلی زموږ بېد استسلام نه، زموږ بېد غاړه کې خستلو نه بل چاره نشته دی، که مونږ خوشحاله مغه کیږي او که مونږ پې خفه یم هغه کیږي. دویمه معنا د اسلام اخلاص العبادت لله عز وجل وحده لا شریک له، اسلام معنا دا ده خالص کول د ټولو انواعو د عبادت الله لرا، چې هغه په ذات و صفاتو کې یو ذات دی، د الله سره هیڅ څوک به نه شریکوي په دغه قسم د اقسامو د عبادت کې. اسلام په دې معنا باندې یو انسان هغه څه کوي، هغه دا معنا د اسلام په ځان کې راولي چې خالص کول د عبادت الله لره، نو په دې معنی د انسان ستاینه کیږي، په دې معنی الله تعالی ته په وړاندې معنی درجه حاصلوي، کرامت حاصلوي، او په دې معنا باندې چې دا معنا انسان په ځان کې راولي
ناغه ته ثوابونه او اجرونه ملاویږي د الله تر طرفنا. یا دغه شان زنو علماء تعریف د اسلام کله د الاسلام هو الاستسلام لله بالتوحید والانقياد له بالطاعه والبراءه من الشرك واهله يا والخلوص من الشرك واهله. اسلام معنا انقياد تابداري عاجزك والله تا دلا بيوالي چه بندا بالله تا بالكل منقادي او الله تعالى بيوغني بذات وصفاته كي بربوبيت الوهيت كي بحكم تشريكي بتحليل وتحريم كي فهر سكي با الله تعالى يوالي تا منقادي او بل والانقياد له بالطاعة او الله تعالى تا زان عاجزك والداغه تابداري ماني چه دلا كم يو حكم من تكره دي دا اغا حكم تابداري كول معناه كي يو حكم دس كري دا وكا اغا كي او كي يو حكم دس كري دا مكا واغا نكي دا الله بالكل كاملا تابداري دي تا اسلام وي. والبراءة من الشرك او بزاري او زان جدا كول او شكول دا شركنا دا شركنا بالكل اغا سي اغا لريوي دا شوائب دا شركنا دا شبهات دا شركنا دا عين شركنا بالكل جداي هس نوع شرك بدا دا عقيدة عمل كني وأهله أو بل ببراءة أو بزارب إعلان أيد مشركاننا ولا أو براء كد مشركان سركرك ونفرت وعداوة وبغض ودشمني خالص ده الله ده بارا ديت إسلام ويدغ إنسان كده معنا بزان كراولي ندا واقعي سي مؤمن مسلمان دي إسلام بدي دوما معنا باندي كخالص كولد عبادة الله لرا دا من قسم دي عام أو خاص دا. اسلام فعام معنا باندی د دین مراد اغه دین دی چې باغی معنی ټول انبیا راغلی دي چې هغه عبادت د الله دی وازی لا شریک له چې هیڅ نوع شریک د الله سره په هیڅ قسم د اقسام د عبادت کې بنه کوي. اسلام په عام معنا باندی بيداد د ټول انبیا او سده اغه دین دی او په خاص اسلام هغه دی چې موږ او تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم شریعت کم اوامر او احکام د الله نه راوړي دي دا اسلام په خاص معنا دی. من غو تاسو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په شریعت معنی مکلف او مجبوری چې موږ به د شریعت تعقیب او د چکمې طریقې موږ ته خودلې دی هغه به څه هغه به مخ په وړاندې باندې بوزو خپل ټول اعمال به د طریقې سره برابر وو. مؤمنانو مسلمانانو لفظ د اسلام دا دواړه معنی هغه راجمع کوي چې انقیاد او استسلام او بل اخلاص کول په عبادت کې الله یوازې ګڼل په عبادت کې او دا دي عنوانم دا قول دا كلمة دا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله دا دي بارة دا غشاني أغا دو معنى غاني أغا يودا چي أغا مشترك دين چي أغا عبادت دا الله دا يوازي دا الله لبارك وال أغا دين چي باغي ماني دا طول أنبياء رالي قل شوي دي دا غشاني كتاب و سنت با دي ماني دلالت كي چي دا طول أنبياء و دين أغا إسلامو دا طول أنبياء و دين اغه عبارت د چانه د اسلام نه دا په عام معنا سره. حدیث کیم راضی پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای الانبیاء اخوه لعلات دینهم واحد و امهاتهم شتا. ټول انبیاء چې دی مور عزیز ورونه دی پلار عزیز ورونه دی دین د یو دی چې هغه اسلام دی شریعتونه او مناهج منهجونه او طریقې هغه به سي دی هغه سره جدا جدا دی. او دویمه معنا د اسلام هغه چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم باغی معنی مختص دی د دین نه د شریعت نه او د طریقې نه. د دې لپاره به دوه مرتبې د مؤمنانو مسلمانانو یوه مرتبه هغه دا ده چې هغه ظاهري اعمال اقوال چې هغه ظاهر سره تعلق لري د ژبې سره د زړه سره قول د زړه قول د ژبې اعمال د جوارحو چې د هغې به پنځه بناګانې دي چې اول شهادت او اقرار د لا اله الا الله دویم منځ دریم روژه او څلورم زکات پنځم حج دی او دویمه مرتبه دا ده چې دغه ظاهر د انسان با دغه اعمال با مطابقی برابر به د انسان د زړه او د باطن سره معنا کله چې د انسان د باطن د زړه او د ژبې ترمنځ توفیر او فرق راشي هغه منافق بولل کیږي خو کله چې د انسان ژبه او ظاهر او باطن سره برابر شي زړه او ژبه برابر یې هغه مؤمن دی. محاصل دا دی مؤمنانو مسلمانانو چې اسلام د پاره دوه اطلاق دي کله د اسلام اغه د ایمان ټکی سره یو ځای ذکر کی یو کله د ایمان نه جدا جدا ذکر کی اسلام ځان له ځای کی ذکر ایمان ټکی ور سره نه ایمان یوازې ذکر دی اسلام ټکی ور سره نه نزلت علماء او قاعده وی وی الایمان والاسلام اذا افترقا اختلفا واذا اختلفا افترقا کله چې اسلام او ایمان اغه دغه شانی ځان له ذکر شي اسلامي ایمان ټکی ور سره نه ایمانی د اسلام ټکی ور سره نه نو په دې حالت کې به دغه څه یغه
افترقا کله چې دغه شانې د اختلاف نو اتفقا چې کله دغه شانې ځان له ځان ذکر شي نو به دوا د دواړه به مرادي اسلام ذکر دی او ایمان تک ورسره نشته دی نو به د اسلام نه ظاهری اعمال مرادي او باطنی اعمال مرادي په دې وخت کې به د اسلام نه به ټول دین کغه اصول دی کغه فروع دی کغه اعتقادات دی کغه اقوال دی کغه افعال دی دا ټول به په دې کې څه دی مرادي مؤمنان او مسلمانانو ځکه الله تعالی فرمای ان الدین عند الله الاسلام دلته اوس د ایمان تک ورسره نشته نو دلته د اسلام نه ټول دین مراد دی کغه اصول دی کغه فروع دی کغه عقاید دی کغه قول په جبې پورې تعلق لري جوارح پورې تعلق لري عبادات دی کغه احکام دی معاملات دی دا ټول به په دې کې څه دی مراد دی ان الدین عند الله الاسلام الله تعالی فرمای قبول دین د الله په وړاندې باندې هغه اسلام دین دی و مختلف الذين اوتوا الكتاب اختلاف او جګړه نو وکړه کسانو چې دې ته ورکړل شو کتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم مگر روسه دا غنه چې دې ته علم فوه او دلیل راغې دې ته بالکل سل په سل کې دا پته لګې چې دا پیغمبر صحیح حق پیغمبر دی د الله قران بالکل حق کتاب دی د الله خو دی یهود و نصارا و چې اختلاف وکړو پیغمبر یې ونه منه بغیا بینهم د وجې د زد او د حسد نه د دوی ترمنځ پیغمبر سره حسد او کینه واخیسته دا ولې په قریشو کې دا پیغمبر راغی او په بني اسرائیلو کې رانغی ومن یکفر بآیات الله فإن الله سریع الحساب څوک چې د الله د آیاتونو نه انکار وکړي کفر پرې وکړي نو دغه انسان ته الله تعالی سزا ورکوي الله تعالی د ډېر زر حساب والا دی حاصل د دې آیات دا دی چې دلته اسلام الله ذکر کړی ان الدین عند الله الاسلام موږ دا وویل چې کله اسلام ټکی یوازې ذکر شي نو بیا ټول دین ته نه مراد دی ظاهر او باطن عقاید او اعمال احکام او معاملات ټول اقوال او اعمال الله تعالی فرمایي ورضیت لکم الاسلام دینا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا ستاسو دپاره ما اسلام دین غوره کړ نو اسلام دلته یوازې ذکر دی مؤمنانو مسلمانانو ټول دین هغه ته مراد دی که هغه ایمان دی که هغه اسلام دی که هغه احسان دی که هغه عقاید دی که هغه اعمال دی که هغه اقوال دی که هغه افعال دی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه الله تعالی فرمایي هغه څوک چې د اسلام نه ماسوا د بل دین په طلب کې د بل دین په دغه شانې هغه په لټون کې انسان لګی دی او بل دین ځان دپاره جوړوي او اختراع کوي او پیدا کوي فلن یقبل منه هیڅ نوعه به د ده نه دغه دین قبول نشي او دا به په آخرت کې تاوانیانو نه وي نو دلته اسلام غیر الاسلام دینا الله اسلام ته دین ویلی دی مؤمنانو مسلمانانو دا ټول آیاتونه په دې باندې دلالت کوي چې کوم ځای کې په آیاتونو احادیثو کې اسلام ټکی یوازې راشي ټول دین ته نه مرادي که هغه ظاهر دی او که هغه باطن دی حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغی ورته فرمایي یا رسول الله ما الاسلام ورته فرمایي د الله پیغمبر اسلام څه شي ته وایي قال ان تسلم قلبك لله چې ته بلکل هغه منقاد او تابعدار کې خپل زړه الله ته و ان يسلم المسلمون من لسانك ويدك او چې سالم او محفوظ پاتې شي نور مسلمانان د ضرر د جبې او د لاستانه نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسلام د زړه عقیدې ته هم دغه شانې هغه اسلام ویو او ظاهري اعمالو ته هم اسلام ویو ځکه دلته یوازې ذکر دی بیا ورته وفرمایي فأي الاسلام افضل اسلام کې کوم عمل څه شی ډېر غوره دی قال الایمان ایمان ډېر غوره دی قلت وما الایمان هغه صحابي وایي وای ما ورته وویلې سړي ورته وویلې چې ایمان څه شي ته وایي قال ان تؤمن بالله وملائکته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت ایمان دا دی چې ته ایمان د وحدانیت او د یووالي راوړې په الله باندې چې الله په ذات و صفاتو کې په هغه انواعو د توحید کې چې موږ او تاسو ذکر شوي او بیان شوي شرحه شوي دي په هغې کې یو ګڼل په ملائکو د الله باندې ایمان لري چې دا د الله نوراني مخلوق دی ټول یو ځلې الله پیدا کړي دي په دې کې نارینه او زنانه نشته دی نر ښځه په دې کې نشته دې کې توالد او تناسل نشته دی او دوی خوراک او څکاک او خوب نه کوي ټول د الله بندګان دي د الله نافرمانه مخلوق په دې کې نشته داسې ایمان به راوړو او دا د نور نه الله پیدا کړي دي و کتبه په د الله په کتابونو باندې ایمان لرل چې دغه شانې اسماني کتابونه تورات و انجیل و زبور او صحیفي چې کوم موږ ته بیان شوي دي او نه دي بیان شوي دا ټول حق کتابونه وو د الله په رسولانو باندې ایمان لرل چې دا د الله معصوم بندګانو او خپل هغه مهم او دند او رسالت او پیغامونه د الله په کامل طریقې سره رسول دي هیڅ نوعه تقصیر او کوتاهي دی په تبلیغ کې په نصیحت کې په نبوت کې نه ده کړې
الله د نبوت لپاره اختیار کړي او ټول انسانانو نارینه او د آدم علیه الصلاة والسلام هغه اولادو داسې ایمان لرل والبعث بعد الموت او ایمان لرل چې دوباره زندگی د دې ژوند نه وروسته مرګ دی او د دې مرګ نه وروسته بل ژوند هغه حق دی یقیني دی. قلت فأي الإيمان أفضل؟ وبي ما طويل شي إيمان كم كار غرد؟ قال الهجرة. بيغمبر صلى الله عليه وسلم تفر الهجرة غرد. قلت وما الهجرة؟ أغسل يوي وما طويل شي هجرة ستوي. قال أن تهجر السوء. بد بد كارنا بريخوستل ديتا هجرة وي. قبل حديث كراجي المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. مهاجر ديتا وي شي أغا أعمال شي الله بما نكرد. أغا كارنا شي الله ما نكرد أغا بريخوستل. أغسل بي بوختنوغا فأي الهجرة أفضل؟ كم هجرة بيدر غورده؟ قال الجهاد. جهاد كول ده كفار بمقابل كي جنگي دل المؤمنان مسلمانانو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اسلام پا ظاهري و باطني اعمال باني طول ماني اغا سكا اغا تفسير و شرح كا معنى داده چه اسلام كلا زان لذكر شي وازي و ده ايمان لفظ ورسراني بي اسلام مراد ظاهري اعمال دي او چه كلا ايمان ورسراني نو بي طول دين ده دين مراد دي وازي ظاهري اعمال مراد ندي خو چې کوم ځای کې هغه د ایمان ورسره ذکر شي لکه وروسته به راشي انشاءالله نو بیا هلته د اسلام نه مراد ظاهري اعمال او د ایمان نه مراد د زړه عقیده. نو په دې حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تفسیر د ایمان او تفسیر د اسلام وکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اسلام شرح او تفسیر کړو په هغه زمانه چې په څه معنی ایمان تفسیر کړو او ایمان د اسلام نه جزء وګرځو. او دویم حالت هغه دا دی چې اسلام او ایمان په یو آیات کې په یو حدیث کې دواړه یو ځای راغلي وي نو بیا به دلته فرق کوي. هغه فرق دا دی چې د اسلام نه به مراد ظاهري اعمال اخیستل کیږي او د ایمان نه به باطني اعمال د زړه اعمال اخیستل کیږي عقاید. الله تعالی فرمایي قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. بانډه چان راغله وی چې موږ هم ایمان راوړی دی موږ مؤمنانی د دې زړه او ډډ ته ایمان کو شوی نه و ظاهري اعمال برابر کړي وو ظاهری اعمال او خود از رو اغا ایمانی کامل شوه نو قل لم تؤمنو. اللہ تعالی دغه شان اغیت حکم راوی تاسو ایمان نده راوڑه تاسو مومنان نیستی ولیکن قولو اسلمنا دسی ویوی چه منگ مسلمانانی نو دلتا ایمان او اسلام اغا پا یو زیکی چیدی اغا ذکر شوه ده نو اللہ چه ددین ایمان نفکو اغا ایمان دزرو عقیدن برابر نده او کوم چې اسلام ولا ثابت کړ معنا ظاهری اعمال ظاهری اعمال مشته ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم. لا تروسه پور استاسو ډډ او زړه ته ایمان نه داخل شوه قرار او ثبات ایمان استاسو په زړه کې نه مندل او که تاسو د الله او د الله رسول تابعداري وکړه نو استاسو د اعمال نه به هیڅ نوع دغه اجرونه او ثوابونه کم نکی. اللہ تعالیٰ بخون کے و مہربان ذات دے. حدیث کی راضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تسعد بن وقاص رضی اللہ عنہ پیو واقعہ کو فرمائے لیا رسول اللہ ما لک عن فلان فواللہ انی لأراہ مؤمنا. داغ پلانی ببارکی تاسنگ داغ شانی آغا تسوے استاس رائی دا سیدی استاد پار دا پلانی ببارکی فواللہ انی لأراہ مؤمنا زمالی پا اللہ قسمی زخدا عقیدہ لرم او دا می گمان دے چی دا مؤمن دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے او مسلمن دری کرتی او فرمائے او مسلمن او مسلمن. نو دلتا ایمان او اسلام یو زیر آغلی دی این معنی دادا چی ایمان نمراد اغا دغشانی اغا باطنی اعمال دی ظاهری ندی او اسلام نمراد اغا ظاهری اعمال او دغشانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چی جبریل علیہ السلام راغی و تو فرمائی وی اخبرنی عن الایمان دی ایمان پا بارک را تا خبر راکا معلومات راکا چی ایمان ستا وی اغه ورته ایمان چونکه وروسته ورسره اسلام ذکر د ایمان ورته په باطنی اعمالو باندې په اغه اقوال او اعمالو د زړه معنی شرح کوي. الایمان ان تؤمن بالله وملائکته وكتبه ورسله واليوم الاخر والبعث بعد الموت. ایمان په الله باندې لرل په آسماني کتابونو باندې لرل په رسولانو باندې لرل په ملائکو باندې لرل په بعث بعد الموت او دغه شان هغه په تقدیر معنی نو دا ټول د زړه اعمال دي. الله تعالی اعمال ظاهره وته نم کی خوست اسلام چې کوم ځای کې ایمان سره ذکری نو به ظاهری اعمال نه مراد اسلام دی. د ظاهری اعمال ته الله ولی اسلام وایي ځکه په دې کې انقیاد دی استسلام دی تابعداري ده عاجزي ده د الله اوامرو ته او د الله نواهیو ته او التزام او ځان لازم کول دي په طاعت د الله باندې او د الله د حدودو سره سم چلن کول دي ځکه ظاهری اعمالو ته الله تعالی دغه شانې هغه نوم د اسلام کې خوستو. اسلام
دا ارکان لري مؤمنانو مسلمانانو. حدیث د جبريل کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنه پوښتنه وکړه چې اخبرني عن الاسلام، ایمان مې وپېژنده اوس اسلام دغه شان ماته راوخایه. اسلام څه ته وایي؟ اسلام ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ظاهري اعمالو باندې څه کاغه شرح کړه، تفسیر کړه، معنا کړه. ځکه مخکې لفظ د ایمان تیر شو، نو ایمان او اسلام چې یو ځای ذکر شي نو هغه بیا څه کیږي؟ هغه سره جدا کیږي. نو ته فرمایي اسلام چې دی ان تشهد ان لا اله الا الله، چې اقرار او گواهی اعتراف د دې خبرې کول چې لایق د عبادت او د بندګۍ د الله نه ما سوا بل څوک نشته دی، او بل اقرار به دا کې وان محمدا رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول ګڼل، دغه په رسالت ایمان لرل. نو دا شهادت دا عمل د ژبې دی. بیا ورته ذکر کړل اقامت او پابندي د منځ کول، زکات ورکول، روژه نیول، روژه د رمضان او حج د بیت الله، منارف لمن استطاع الیه سبیلا، څوک چې توان او طاقت لري چې هغې ته حج ته دغه شانې هغه څه شي هغه لاړ شي. نو دا اعمال چې دي دا څه بدني دي؟ لکه منځ دا بدني عمل دی، روژه دا بدني عمل دی، او څه اعمال مالی دي لکه زکات ورکول دا مالی عبادت دی، مالی عمل دی، او حج دي دا مالی او دغه شانې هغه بدني دواړه دی، او اقرار د لا اله الا الله دا عمل د ژبې دی. نو مؤمنانو مسلمانانو دا اصول د اسلام دي، دا هغه اساسات د اسلام دي، بنا د اسلام دي، چې په دې معنی دا ټول اسلام څه دی؟ هغه مبني دی او هغه بنا دی. بني الاسلام على خمس، حدیث کې راځي اسلام په پنځو ستنو باندې هغه بنا دی او جوړ دی، چې اول ستن مهمترین ستن د هغې نه شهادت او اقرار د دې کلمې چې لا اله الا الله، او دویم جز د کلمې وان محمدا رسول الله، او دریم استن اقام الصلاة و ایتاء الزکاة والحج و صوم رمضان، پابندی د منځ کول، زکاة ورکول، او دغه شانې هغه حج کول او روژه نیول. مؤمنانو مسلمانانو هیڅ یو ابادی د اسلام دغه شانې باقی نه پاتې کیږي مگر په بقا د دې ارکانو خمسو باندې، د پنځه ارکانو باندې. چې کله اسلام د انسان په مسلمانۍ کې دا پنځه ارکان موجود وي، دغه په حیات او ژوند کې دا موجود وي، نو د اسلام څه هغه باقی وي. خو چې کلم د یو انسان هغه دا پنځه بنا کې نقصانی، نو دې کې علما فرمایي وایي که دغه کلمه د لا اله الا الله که دا نه وي، دا خو بالکل هغه په اتفاق سره دا انسان کافر دی چې د دې اقرار نه کوي. او موږ داسې عمل عبادت دی چې ډېر علما هغه په دې معنی دي، ځینې علما چې یو انسان منځ نه کوي دا کافر دی. لکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي بین الرجل و بین الشرك والكفر ترک الصلاة، په مابین د بنده مسلمان او په مابین د شرک او کفر کې پرې خوستل د منځونه دي. نو اتفاق د مسلمانانو هغه په دې باندې دی چې یو انسان هغه اقرار او گواهی د لا اله الا الله محمد رسول الله نه کوي هغه کافر دی، او هر چې دا نور څلور اعمال دي نو د دې په تکفیرولو کې دغه انسان چې د دې اعمال نه یو عمل نه کوي د دې په دغه شان اختلاف د علماو دی. ځینې هغه دا وایي چې لکه مخکې تیر شولو چې ځینې وایي په منځ باندې سړی کافر دی، ځینې وایي چې منځ او زکات نه ورکوي دا کافر دی، ځینې وایي چې دا هر یو رکن نه کوي نه ادا کوي دا کافر دی، ځینې دا وایي چې یوازې منځ هغه نه کوي کافر دی، او په کلمه کې خو اتفاق دی چې کلمه نه وایي په اتفاقاً هغه سړی کافر دی. او د دې څلورو د منځ، روژه، زکات، حج، د دې څلور نه ماسوا چې هر یو انسان بله ګناه ترنه کیږي، نو په نورو ګناهونو باندې انسان نه کافر کیږي تر څو پورې چې هغه ګناه ته حلال نه وایي، جایز نه وایي، لکه زنا، شراب خوري، دا داسې کارونه دي یا داسې نور چې انسان په دې معنی کافر کیږي نه، بلکې غټ مجرم او ګناهګار دی. اوس دا مسله چې دا پنځه رکنونه څنګه په دې حدیث کې هغه خاص کړی شو، واجبات او فرایض خو نور هم ډېر دي، دا پنځه ترینه خاص شو، نور ترینه دغه شان هغه پکې را نقلل. دا د دې وجې نه علما د هغې جواب کوي چې دا پنځه رکنونه دا شعائر د اسلام دي، دا هغه عظیمترین شعائر د اسلام دي، او یو انسان چې دا پنځه ارکان هغه سرته رسوي په دې باندې د انسان انقیاد او اسلام هغه کامل کیږي. او بل دا مؤمنانو مسلمانانو چې دا پنځه رکنونه چې کوم د الله رسول صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې خاص کړي دي، دا د دې وجې نه چې دا په هر یو بنده معنی علی الاعیان هغه فرض او واجب دي. په دې معنی د الله محض عبادت، خالص عبادت دی، دا د الله په هر انسان معنی هغه څه دی، هغه فرض او لازم دی چې هغه انسان قادر وي په کولو د دې عمل باندې چې د الله عبادت وکړي او دا دین الله لره خالص کړي.
او ما سوا د دې پنځونه یا د څلورونه نور واجبات چې کوم دي هغه په انسان باندې واجبېږي خو د سبب د مصلحت د وجې نه هغه مصلحت په یو کې وي په بل کې نه یا د دې وجې نه چې دا فرض کفایي دي چې ځینو خلکو وکړو د نورو نه ساقطېږي لکه امر بالمعروف نهي عن المنکر او جهاد کول یا امارت او دغه شان مشري کول حکم قضا او فیصلې کول تعلیم او تعلم د کتاب او سنت یا داسې نور اعمال که یو عالم په هغې باندې هغه قیام وکړي یو عالم هغه ترسره کوي د نورو علماو غاړه پې خلاصېږي نو دا داسې واجبات دي لکه یو انسان یې وکړي بل ته نه هغه څه دی ته بل غاړه خلاصه شوه جنازه د ځینو مسلمانانو وکړو د نورو مسلمانانو غاړه خلاصه شوه یا دا چې ځینې واجبات د سبب د حقوقو د انسانانو نه وي نو هغه حق په هغه پورې څه انسان باندې هغه واجب وي بل انسان باندې نه وي د یو انسان نه ساقط یا د بل انسان نه ساقط نه وي لکه حقوق د بندګانو یو په بل باندې قرضداري قرض ادا کول دا واجب دي دا لازم دي فرض دي خو چې په چا باندې قرض دی هغه به ادا کوي په ټولو خو نه دی چې په چا قرض نشته دی هغه باندې قضا او هغه باندې دغه شان ادا کول هم نشته دی نو د دې وجې نه مؤمنانو مسلمانانو دا پنځه په اسلام کې د اسلام په بناګانو کې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ذکر خاص کړل د نور واجبات او فرائضونه چې دغه په هر انسان باندې په هر حالت کې چې انسان وس او توان او طاقت لري هغه به څه کوي هغه به ادا کوي دا واجب دي ته على الاعیان هغه څه هغه واجب وای فرض وای فرض عین ورته وای که هغه تور دی که هغه سپین دی که هغه عرب دی که عجم دی که هغه نارینه ده او که زنانه ده نو دغه پنځه ارکان به څه کوي هغه به سرته رسوي او د دې نه ماسوا نور واجبات چې لکه مخکې ذکر وشو یا د یو سبب د وجې نه یا د یو مصلحت د وجې نه یا فرض کفایي وي یا ځینې واجب یې د صلې رحمۍ د وجې نه لکه حقوق د زنانه حقوق د ښځې په خاوند یا حقوق د خاوند په ښځه باندې حقوق د ماشومانو د خپلو اولادونو د بچو د ګاونډیانو د شریکانو د فقراو نو دا داسې حقوق دي چې په یو چا باندې څه دي لازم دي په بل چا باندې نه دي نو د دې وجې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دغه پنځه په دغه حدیث کې هغه ذکر کړل او نور واجبات یې نه ذکر نه کړل دا نقطه علما هغه ذکر کوي مؤمنانو مسلمانانو دویم رکن او دویمه مرتبه زموږ استاذو د دین چې دغه ایمان دی ایمان دوهمه مرتبه ده اسلام اوله مرتبه شو او دوهمه مرتبه ایمان ایمان په لغت کې تصدیق ته وایي لکه الله تعالی فرمایي یوسف علیه الصلات والسلام ورونو چې کله یوسف علیه الصلات والسلام کوی ته وغورځو او بیا راغی او پلار ته جړل د مکر او د پری جړای کول او ته فرمای وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين تخز من خبره ما تصدیق نکه اگر که من رشتنی نزل د ایمان په معنا د تصدیق او په اصطلاح د شرع کی هغه د دې لپاره دوه حالت دي یو حالت دا ده چې ایمان ایواز ذکر شي او اسلام ټکه ورسره نه نو په دې وخت کې مؤمنانو مسلمانانو به د ایمان نه ټول دین مراد دی لکه د اسلام په شان دی لکه مخکې ذکر شو او دا ډیر آیاتونه په دې معنی دلالت کوي الله تعالی فرمایي الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور الله دوست او ملګری د هغه کسانو دی چې ایمان والا دي ایمان معنی دا ده چې ټول دین هغه سرته رسوي ظاهر او باطن ټول عقاید او اعمال معاملات ټول د دین د احکامو سره سم سرته رسوي الله یې راوباسي د تیارو د کفر او د شرک نه هغه رڼا د ایمان او د توحید او اتباع د سنتو ته دا او داسې ډېر آیاتونه والله ولی المؤمنین نو دا د دلیل د مؤمنانو مسلمانانو چې ایمان یوازې ذکر شي نو بیا ترې نه ټول دین هغه څه دی هغه مراد دی حدیث کې راځي لا يدخل الجنه الا نفس مؤمنه جنت ته به نه داخلیږي مګر هغه مؤمن نفس نو دلته نفس مؤمن معنا دا نه چې ظاهري اعمال دې ولرنۍ او چې فقط هغه باطني عقیده یې قرته برابری نه دلته ایمان یوازې ذکر دی نو د دې نه ټول دین مراد دی مؤمنانو مسلمانانو که هغه اسلام دی که ظاهري اعمال دي که باطني دي که هغه احسان دی دا ټول په دې کې څه هغه مراد دي او دویم حالت هغه د ایمان دپاره هغه دا دی چې ایمان هغه د اسلام سره یو ځای ذکر شوی نو چې کله یو ځای د اسلام سره ذکر شي بیا د هغه ایمان نه مراد یوازې هغه څه دي هغه اعمال دي چې هغه باطني اعمال دي عقاید دي او د اسلام نه مراد بیا هغه اعمال دي چې هغه ظاهري دي مؤمنانو مسلمانانو ایمان علماء اهل سنت والجماعت تعریفی اقرار باللسان وعمل بالارکان وتصدیق بالجنان ایمان د زړه تصدیق ته وایي د ژبې اقرار او عمل کې راوستل هغه څوک چې ایمان یوازې اقرار ته وایي هغه هم خطا دي د کتاب و سنت د آیاتونو مخالف دي هغه څوک چې یوازې تصدیق ته وایي هغه هم په دې کې خطا دي او هغه څوک چې ایمان فقط اعمال بولي هغه هم په دې کې خطا دي بلکې ایمان هغه د اهل سنت والجماعت په نیز باندې د زړه تصدیق
د ژبې اقرار او په عمل کې راوستل. مخکې ذکر شو چې کله ایمان د اسلام سره یو ځای ذکر شي نو باید ایمان نه مراد اعتقادات، باطنی عقیده، لکه جبریل علیه الصلاة والسلام چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ایمان شرح کړ: تؤمن بالله وملائکته وکتبه ورسله واليوم الاخر والبعث بعد الموت. یا الله تعالی فرمایي: والذین آمنوا وعملوا الصالحات. کسان چې ایمان راوړي او عمل کوي برابر د سنتو. یا حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به جنازه کې دعا غوښتل: اللهم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. نو اسلام او ایمان دواړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي. فاحیه علی الاسلام معنا ظاهری اعمال ورسکه الله تعالی په هغې معنی پاتې که. او چې څوک وژنې وفات کوي په ایمان معنی وفات که، ځکه د وفات کېدلو وخت کې بیا څوک اعمال نه کوي، هغه وخت کې دغه شانې عقیده پکار ده، عقیده برابرول پکار دي چې هغه اقرار د توحید د الله دی او ټول ارکان د ایمان معنی ایمان لرل. دا د دې وجې نه چې اعمال د جوارحو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وایي فاحیه علی الاسلام، ځکه د اندامونو اعمال په ژوند کې هغه ممکن دي، اما د مرګ په وخت کې به یوازې د انسان دپاره هغه د زړه وینا او د زړه عقیده عمل هغه پاتې کیږي. نو حاصل دا شو چې کله اسلام او ایمان ځان له ځانله ذکر شي نو د اسلام نه هم ټول دین مراد دی او د ایمان نه هم ټول دین مراد دی، او چې کله یو ځای ذکر شي نو د ایمان نه مراد به باطنی عقیده برابرول، د زړه هغه ارکان د ایمان معنی عقیده لرل، او د اسلام نه مراد ظاهری اعمال. درېمه مرتبه مؤمنانو مسلمانانو هغه د احسان ده. احسان د یو چا سره ښېګڼه کول دا د بدۍ ضد دی، هغه اتقان او کره کول د عمل دې ته څه وایي؟ هغه احسان وای. احسان په شرع کې دا دو اطلاق لري: احسان د الله بندګانو سره د هغې حقوق پوره کول، واجبات پوره کول، لکه د مور او پلار سره احسان کول، سلی رحمی کول، انصاف کول په معاملاتو کې، د حیواناتو سره احسان او نرمی کول په علالکه کې یا د هغې سره په تعامل کې، لکه حدیث کې راځي: ان الله کتب الاحسان علی کل شی فاذا قتلتم فاحسنوا القتل واذا ذبحتم فاحسنوا الذبحه. الله تعالی په هر شي معنی هغه احسان د هر شي په باره کې هغه لازم کړی دی. کله چې تاسو وژل کوئ ښه وژل وکئ، په نرمۍ باندې نرمی وکئ. کله چې یو حیوان حلالوئ په نرمۍ باندې حلال کوي. هغه نرمي دا ده: ولیحد احدکم شفرته فلیرح ذبیحته. د علالکې په وخت کې چاړه ښه تېره کوي او دغه شانې خپله ذبیحه او علالکه هغه په آرام او په راحت کوي. مؤمنانو مسلمانانو، نو احسان د الله د بندګانو سره، او دویمه نوع احسان هغه د الله په عبادت کې چې هغه دلته مراد دی زموږ استاسو، دا مرتبه د دین ده. احسان د الله په عبادت کې معنی اتقان العباده، عبادت د الله دپاره کول، کره کول، اخلاص په هغې کې ښکاره کول، خشوع او خضوع سره کول، زړه بالکل فارغول، خالص کول الله ته، او ټول شبهات او شکونه او وسوسې او نور مشغلې هغه د خپل زړه نه د الله په عبادت په وخت کې هغه ویستل. د دې وجې نه د احسان معنا چې کله جبریل علیه الصلاة والسلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه: واخبرني عن الاحسان، د احسان په باره کې ماته جواب راکړه. احسان څه ته وایي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل: ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. د الله عبادت په داسې انداز معنې کول لکه ته چې الله وینې، چې الله ته ګوري او د الله عبادت کېږي. دا موږ الله لیدلی نو زموږ او ستاسو په عباداتو کې به تقصیر او کوتاهي داسې به نه وې. خو فان لم تکن تراه، که ته الله نه وینې، موږ الله په دنیا کې نه وینو، فانه یراک، الله خو تا ویني. معنا داسې یو نظریه جوړول خپل ځان دپاره چې الله په ما مراقب دی، نگهبان دی، لیدونکی دی، اورېدونکی دی، نو باید زه په هیڅ یو نوع تقصیر او کوتاهي د الله په عبادت کې ونه کړم. احسان د ټولو مرتبو نه اوچته مرتبه ده په دین کې. د اسلام او د ایمان نه اوچته مرتبه هغه څه ده؟ هغه احسان ده. د اسلام نه اوچته مرتبه ایمان دی، او د ایمان نه اوچته مرتبه بیا د احسان ده. او چا کې چې اسلام او ایمان او احسان درې واړه مرتبې پکې راشي نو دا هغه کامل مؤمنان دي، سابقون الی الخیرات دي، دا مقربون دي، الله ته دغه شانې نږدې خلک دی په دغه شانې په درجه او مرتبه کې. نو چې کله اسلام هغه ظاهري ارکان شو او دغه شانې په وخت د اقتران او د یو ځای کېدلو د ایمان، او ایمان نه مراد هغه باطني ارکان شلو، نو احسان څه معنی؟ احسان معنی تحسین الظاهر والباطن، به هغه ظاهر او باطن ښایسته کول دې ته به احسان وایي، چې هغه د هغه ظاهري اعمالم
په اعلى درجه او په خضوع او عجزي سره او هغه باطینی عقیده هم ډیره دغه شان هغه خالصه کول د الله دپاره هغه جوړول دا به احسان دی. اما په وخت د اطلاق کې چې یوازې احسان ذکر شي لکه مخکې تیر شو نو بیا د دې نه مراد ټول دین دی مؤمنانو مسلمانانو. د دې وجه نه احسان ډیر کرتی په قرآن کریم کې کله د اسلام سره یو ځای راځي، د ایمان سره یو ځای راځي، د تقوا سره یو ځای راځي، د جهاد سره یو ځای راځي، د عمل صالح سره راځي، د انفاق فی سبیل الله سره راځي، د جهاد سره راځي. دا د دې لپاره چې په دا اعمالو کې به موږ او تاسو د احسان درجې ته رسیږو چې هغه خالص کول دغه دغه عمل او عبادت الله لره په داسې انداز کول لکه ته چې الله ویني. نو دې ته څه وایي هغه درجه د احسان. مؤمنانو مسلمانانو دا درې مرتبې هغه د اسلام شولې، د دین شولې چې زموږ او ستاسو دین هغه جوړ دی د درېو مرتبو نه، چې اوله مرتبه اسلام، د هغې نه اوچته مرتبه بیا ایمان، او د هغې نه اوچته مرتبه احسان. احسان دپاره یو رکن دی چې ان تعبد الله کأنک تراه، او د اسلام پنځه ارکانو او د ایمان شپږ رکنونه او د احسان یو رکن شو چې په داسې انداز باندې عبادت کول لکه ته چې الله ویني. که ته الله نه ویني الله خو تا ویني. خو په دا ان تعبد الله کأنک تراه دې کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دو درجو ته اشاره کړله. دا مرتبه د احسان په خپله په دوو درجو باندې بنا ده. اوله درجه او د ټولو نه اوچته دا ده ان تعبد الله کأنک تراه، په داسې انداز عبادت کول لکه ته چې بالکل الله ویني، د الله قرب، د الله دغه شانې هغه نگهبانی، هغه ځان ته حاضرول، د الله نه په خوف او خشیت باندې د الله دغه شانې په تعظیم سره عبادت کول. لکه بل روایت کې راځي ان تخش الله کأنک تراه، د الله نه به داسې یریږي لکه ته چې ویني، دا هغه اعلی مرتبه ده. هو که ته الله نه ویني دویمه مرتبه دا ده چې فإنه یراک، د الله داسې عبادت وکړه لکه الله خو تا ویني کنه. موږ او تاسو د الله نه پټ او پناه نه یي په هیڅ حالت کې. مؤمنانو مسلمانانو اوله مرتبه عبادت د الله په رغبت په مینه په تمه، او دویمه مرتبه د احسان هغه د الله عبادت په خوف او په یېرې سره کول. نو دا هغه مراتب د دین شلو زمونږ استاسو دپاره چې اسلام او ایمان او احسان چې کله د انسان په ژوند کې دا درې واړه مرتبې هغه راشي نو دغه څوی کامل مسلمان دی، او د ده نه دغه دین هغه به قبول دی. الله تعالی دې دا درې واړه مرتبې زموږ او ستاسو په ژوند کې راولي، او موږ او تاسو الله تعالی د هغه دین خاوندان وګرځئ چې کوم دین الله ته مقبول دی. وصلى الله تعالی علی خلقه محمد وآله وصحبه اجمعین.